عمل کئی نیک، جہاد کئی، منس کئی، قرآن لولی، پدے نیت بانے چھ خدای را تا گناہونا معاف کی، دا عام مومنانو کار دے. اغتوی لمغفرتن معاف بکم دردا. دویم خلق دی اوساط الناس اغی چھ سے عبادت کی نو تیرا پارا چھ خدای دا اللہ ثواب راکی، اغی توی رحمتن اید رحمت ذکر کر. دریم قسم لابل شان خلق دی اوچت اغی چھ سے عبادات کی صرف دلے کی جو خدای رضا شی او خدای وینم، خدای سره میں ملاقات وشي، دیدن وشي. اغی لے دا رستنے ذکر کر لے اللہ تحشرون، دا خدای لا ورسی کنا، دا اعلی مرتبہ شو. درو مرتبہ کی کارے او کار کہ فبما رحمت من اللہ لنت لهم، داؤد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق مونږ ویلو دا امیر اخلاق پکار دي. اشارہ شو دیتا منافقانو دیر بدرد ہوئے، دیر قبائے ہودائی، لیکن اے مومنانو دائی پشان خمہ کیے گئے. اس وہی دا مخ کے مومنان نے چی غلطی سے ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چل کرو معاملہ دا نبی سرد صحابونا، صحابونا گناہوں سے غلطی ہوشوانا نبیوں سر سے چل کرے، نبی پہ کتاب لکھلے چورے کا تاؤس دا چل کرے. اللہ وی فبما رحمت من اللہ لنت لهم، لنتا نو تم پر لنتا عمل ہوگا کا وہ کدا خدای رحمت در کی فبما رحمت اللہ خپل نبی توئی اما زائدہ راجی فس پر سبب در رحمت د خدای د طرف نہ پتا لنت لهم تنرم شہد صحابہ ہوتا اگر کو گناہ کڑے دا د خدای خصوصی رحمت دستا پزړ کې چې خدای ستا پزړ کې نرم والے خپل مرګرو تا چولې مرګرو ته نرم کېدل خان غلطی کیږي انسان نہ کنا دیکھے حکمت دا دیکھے رحمت والے دے چې سړی به ګناه کی تو سر نرمی کې سړی بوئے کنا او بل جان سړی دي صحابه دغه سي مرګره چې جرمو کې نرم شور ته خیر دے ولی ولا كنت فظا غلیظ القلب کتبت زبان وے او سخزڑے وے دی بتس نسیو سار چاپے رنا یو صحابی وزل سرناو امیر شکلت تنخوی کنز الماری غلیظ القلب نو جماعت تس نسی کر زمون نبی دا سنو صحابت تس نسی تی ندی کنی غلطی کڑے انو مخیل بین نراتلل خواہی پویدل چھ دے فض نرے غلیظ القلب نرے فض وی بد زبان تا چھ پا جب بدی غلیظ القلب دیتے اس لئے سختی پہ ارزا کی نا نرم یہ نو سجلو کوس گور دار صحابہ اچت شان دایتم صحابہ پشان کی لیکل رہے اللہ پل نبی تو ہوئی نبی خدا تو نہ ہوئی اللہ نبی تو ہوئی فاعفو عنہم معافیو کا دخل خفقان تدے صحابوں نام غلطی تے شیر استادو کم خلاف ورزی کرے گا یا نبی معافی کا زدہ توائم اللہ پل نبی تو ایدہ سے ہوگا نو خدا استائم خلاف کرے رہے کنا خیر دے کنا واستغفر لهم بخنا غواړه دیره پارا زمانہ خانو داسې کسان چې غلطیو کې نه د شورا نه به شړو ننا و شاعرون فی الامر داستار کانی شورا دی اسمبلی والے مشورہ کا دغه مومنان اسرا فکار کې فکار د مشورہ کې غلطی ته وشو مرګری خیر دے مشورے نے مو بات دا ارکان شورا دی د نبی نبی سلام نقبل شورا نے دی بار کړي ما فیضا اعظم تا کله چې قص کې په کولو دیو کار باندې نو بیا په ځان په خدای باندې سپارام یقینا الله خو متوکلین دا اخلاق دي مرګرو سره مشورې خو کوا خو د مشورې په کار کې کله چې کار شو روکې نو بیا بسم الله وای بیا په خدای توکل کې په سړو باندې کې ان ينصركم الله فلا غالب لكم دا دلیل له فتوکل
اللہ باندې ولې توکل کوه ځکه صرف په خدای ځان سپاره نو بازی په خدای ولې ځان سپاره دي نور باندې سي جړندې ولاړې دي تم سپاره کا نه کنه دلیل ورا ک الله د سره مدد کوي نو څوک زور اور نشته پتا سوان نیم او کلام به مدد پرېږ دي نو څوک دا هغه چې تاسو سره مدد کی پس پر خودلو د الله نه ان یخذلکم خذلان ستوي ترک نصرت من ذل الذی یذکرکم من هغه کم من دې کم دړای دی کم یو ولی دې کم بابا نه چې خدای مدد نه کیا به سره وکي من بعدی بعد خذلانی چې نشته څوک مددگار نو علی الله فلیتوکل المؤمنون ور قرآن عجیب طرز دے دا دلیل نے مخ کی صرف ویلو فتوکل علی اللہ توکل کا دا دعوی چھ دلیل پیش کا چین سرکم بل ناصر نشتا نو سے تخصیص کو چھ ناصر نشتا نو علی اللہ ہے خاص پا اللہ دے بس توکل کئی مومنان تخصیص کو دا توکل تفریح کے دا امیرنا یو شرط و صفت بیان کو چاہا بخپل مرگرو سرا نرم زڑی دارنگ عفو بکی استغفار بکی مشورہ بکی پدی آیتی کریمہ کے اس دو فائدے منگویلے میں یو پدی کی قانون امدیل دفع الحزیمہ عظیمت د لړکولو د پاره یو قاعده دار چې نبی ته د غلول نسبت باندې کوي نبی به گناہگار نه غنئ بلکې داغه ادب وکوي دویم بده کې د نبی د صفت مراد سره شد امیر چا امیر د مومنان له پکار دي چاغب مومنان سر سے غلول نہ کئی اس قسم خیانت بن گئی اور غلول چلے اغاصل کے عام مراد دے غلول خیانت دے برابر خبر دے کپ مال کی کپ وحی کی علم کی اور پہلم کی خیانت برابر خبر دا کر رغبتنی کر رحبتنی کا مداحنتنی دا ټول منع دے مال دا غنیمت کے خزانے دا مسلمانانو کے خیانت کو حرام دارنگے پہلم کی خیانتم حرام چہ رغبت دا وجہ خیانت کی حق پٹئی دیر دا وجہ حق پٹئی یا دا مداحنت دا وجہ نہ حق پٹئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما کان لنبی ان یغل نخائے گی دا شان دا حس نبی سرائے چی خیانت دے گئی دا اس نبی دا شان سردان نخائی گور دیکھی اوخو پا منافقین مانے ردو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم باز استفاع دا غنیمت نزان لکولا ادیب اے گورا پردے مالیو خور ویدا خدا کا حق دے تفسیر قرطبی ہوئی ددی دا مطلب ہم دے چھ لے صلاح دن این سے بہوی للغلول نبی لغلول نہ جائز نمان چال نہ جائز سے نسبت دا نبی نسبت دا غلول دے نبی تک گئی بل قرات کی دا سشتر چھ ما کان نبی نہ یغلا مجہول روایت قرات مستقیم نبی تا نسبت دا غلول منع محمد بن بشار نے روایت تے اگوی اصل کی کافرانو مشرکینو دا بد گنل چ قرآن کی زمگ دین بدی ولے ہوئی زمگ لہاو تو سب کئی دار پکے نہ ہوئی
دا مسئلہ پکے پٹا کی کنا اللہ جواب او کو چما کان لنبینا یغل فی الوحی نری جائز نبی لرائیں چی خیانت دکئی پا وحی کی وحی پٹئی نہ پٹئی نہ رغبتن پٹئی نہ دیارنا نہ مداہنت دوجیم ولی غلول خوغت گناہ دیکھن ومن یغلل چاچی خیانتوں کو کپ مال کی کپ علم کی کپ حق کی راضی با سرد خیانت نہ د قیامت پر بما غل حدیث کے راضی سورت دا غشیبہ دد پسٹ باندھ اس سے کہے بما غل اغشیبہ پسٹ باندھ سوری حدیث کے راضی زد انہینم یوتم ستا سوچے دا قیامت پر راضی اوخی پسٹ باندھ سوری اور برڑاڑے گئی یا دیو سڑی پسٹ باندھ غوئے سوری آوازوں نہ گئی دیو سڑی پسٹ باندھ بیزا سوری اور بیم بیم گئی دیو سڑی پسٹ باندھ کپڑی اور خوزی مطلب سار چاہے سو خیانت کرے قیامت میدان کے بے پو گو باندھ پروتی را روان گئی یا تے بما قل یوم القیامہ کا سپلے چا پٹکڑی گنا کہ کتاب پٹکڑی چرتن دا ٹول بما قل کی داخل نے داو اور سر روان کڑی دیکھو دنیا کے مجرم سر دغلاشے اور سریوز نیولی اور روان کڑی بیا با پورا اور کریش یاد نفس جزا دار عمل چکڑی اور پتی بانے مس ظلم نہیں افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ داد نبی او د غیر نبی د غال او د غیر غال پمینس کے فرق خیزتا آیا غسوک چروان دے دا اللہ پر عذاب پسیم پشان دا غشا چاختی پا غضب دا اللہ او زید دا جہنمیم او بد دے زید ورسلو دا جہنم دامن تبا رضوان اللہ سوکھ دیں امانت دار سڑے حق پرست سڑے باب بسخط من اللہ سڑے غلول والا سڑے داد والے ہو شئی نا دارنگ دا جہاد مقام کے من تبا رضوان اللہ آغا سڑے چی جہاد لذی مجاہدہ کی دا خدای رضا دا پانا بلا دے چی ترک دا جہاد کڑے دا خدای پا غضب اخترے جو شان ہونی شکے دے ہم درجاتن حمل سنگ نے یاد ہم اصحاب درجات مضاف ضف دے یا اللہ میں جارہ ضف دے لہم درجاتن دی لا مختلف درجی دی بنی زان لام دمن تبا جدا درجے ہو تو من باب سخطن جدا درجے اللہ ہی نے آغا شریع سے عمل کی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم آیت کے بعد امیر مقام کئی کہ رسول کم کار کئی نو نائب دا رسول دے ماغا کئی کنا الرد دے پرے کے منافقان خلقوں اور پائے خلقوں چی نبی تے نسبت دا غلول کا اللہ و دا خدای احسان مانے چی نبی درو لے گا کم بختوں تاؤس تا نبی در غلے دے تاسو آغا بدنام ہوئے داغ مخالفت کوئے دا خدای احسان منلداری جددی نبی تابداری ہو کے یقیناً احسان کرے اللہ پہ ایمان والا ایمان من اللہ پہ مومنین ذکر کی بلے یو نفس انعامی یو منی انعام خدار سے رسول در ٹولی دنیا نعمت دے لیکن جسو کی قبل ہی کنا ناغا مومنان دی من پاگا چاکی چی نعمت قبول کری یو سڑی دتاوے ماں پتا بانے احسان نعمت کرے دے کنا آگا ہوئی آو دے تا من ویلی کی یو سڑی دتاوے ماں پتا انعام کرے آگا ہوئی زنمانم پاگا بانے احسان دسی شوشا ذکر من پا مقام کے مومنین ذکر کری خاص
ګوره بندګانې د من نه منع کړو مخکې تیر شو من او عذاب نه کوي او الله تعالی خو مکلف نه دی هغه د خپل نعمتونو اثبات نه کوي بنده به ذکر نه کوي چې بنده محتاج دی اجر ته او الله خو محتاج نه کوي لیکن اللہ سمر نعمتوں نے دی بے شمار دی گا خو من چی اللہ کڑے دے پابندگانو من نو دا دو سیزوں نے کڑے دے زیاد نہ یہ پسور حجرات کے کڑے دے اسلام و دا توحید دے ایمان شلم آیات تے بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان اللہ پتا سبحان احسان کریم چتا سے ہدایت دے ایمان کرے موحدین کڑیے دویم دارے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم معلومین چے رضوان زیاد نعمتوں بل نشتا من بالتوحید امن بالرسول کلے چلے گلے پتی کی رسول ددی د جنس نام دا سیات مخکت وزر تیر شو کنا دری صفات دا نبی او دری کارون دا نبی فی ہم دارے چپتی کے دیم صد رسول دین و درین دا چی من انفسهم سمانا دا تفسیر قرطبی بشر مثلهم من انفسهم یو دے ددینا مانے بشر دے ددی پشان ددی دا جنس نے انفس جنس تو ہی دل کی تفسیر روح المانی ولی الدین عراقی خود ذکر کرے ہیں تفسیر روح المانی اور صدیار لسفر سلورم جز کے سہیل الشیخ ولی الدین عراقی تپوس شو چ علم پکون دا نبی سلم بانے بشر اور پکون دا بانے من العرب آیا شرط دے پس حد دا ایمان کے اوکانا اب جواب کو 14 شرط تے بیوے گورا فلو قال شخصن کہ اس سڑے ہوئی چیزوں او منو برسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت ایمان روڑم لیکن لا ادری حل ہوا من البشر املا پر یہ نہ پوئیگم چی دا بشر نہ دے کدا ملائکو نہ دے کدا جناتو نہ دے ان پوئیگم چی دا عرب نہ دے کدا عجم نہ دے فلا شک فی کفر ہی دا پا کفر کے بشک نہ کہے دیو جناغوی چکم سڑے شکو کی داغ پا عربیت کی چلے عربی دیو کننے کم سڑی شکو کو داغ پا بشریت کے چلے بشر دیو کننے کم سڑی چی شکو کو داغ پا رسالت کے چلے رسول دیو کننے یا یہ انکار کو جہادا دا دریوڑ کافر دی ہوئی او جبر اعلان مسلمانان ولی جی تعویل کئی بکی تعویل وہ سس دیو بندیان بعد پیدائشی دی خان این دا فتوی لگئی کہ بریلیان دا شرح سے تعویل دی تعویل کئی نو دیو جندی تا کافر نشو ہے لے تو تمشو ہے لے دیو بندیان مشر لکلی شان ورشا رحم اللہ لکلی دی اگو یہ تعویل فی ضروریات الدین لا یقبلو تعویل خود دین پر ضروریات کے قبول نہ دے اخوال سک بتاویل کے دا ضروری مسئلہ دا بدیہی چ من انفسہم نبی بشر دے نہ چسو کے انکار کی چ بشر نہ دے نہ کو کافر دے اب دا قول چرے کمال داشر دا بطائر دا ڈاگے کیم لی کرے دا روح المانی قول غم دالی کلی چی سوک بشریت نے انکار کی یا شک کی نہ کافر دے ہم لی کلی اب بریلانی کتاب نے کوئی ایسی ہوئی جمع مر کرے دے غریچہ مر کرے نہ بیانی بری بانی آیاتو ندا اللہ پاکی دی لنا دا شرک نہ تعلیم اور کی دی لنا کتاب و سنت اگر چودی ددے نمخ کے خامخا پا گمراہ اخکار کیم
دا د خدای احسان ومنه کنه چې گمراه نه اخلاص کړي. اولما اصابتكم مصیبۃ قد اصبتم مثلها، دا بیا جواب د اعتراض د منافقینو چولے و په خود کې زمغه سړی قتل شول اداول شکست شو، نو داغه جواب کې او بیا درې علتونه پاتې را بیان نه. هر وخت چې ورسې تاسو مصیبت، دا سي مصیبت چې تاسو رسول او داغه دوچن آیا وای چې دا کم زنوم حمزه مدخول قلتم دشاته مخی علماء صحابت کو مصیبت شر، دا سی مصیبت چې تاسو دای دوچن رسول نے معنی په بدر کې تاسو ته او یا او جلی دی او یام قید کړی، تاسو نه خو قید کړی نه وسو کنه. قید کولم اصل کې د دشمن دایو لوی عذاب دی، مصیبت دی. تاسو وای چې ان هاذا دا کم ځنه وشول دا ولې وشول، ان کې استبعادی دا مقصد چې دین پته لګی چې په حق نه دي دا مسلمانان. قل هو من عند انفسکم، و دا تاسو د نفسونو د وجنه یقینا الله دې پارسیز باندې قدرت لرونکې. من عند انفسکم مانسو دا غوجه مخ کې تیر شو، دا مصیبت چې پتا سو باندې راغې دا تاسو د نفسونو د وجنه نه چې مخ کې تیر شو. فشلتم وتنازعتم اغه من عند انفسکم، تاسو فشل کو، تاسو تنازع کړ، تاسو اسیانو کو، تخدیو جن شه دی. یقینا الله پاک قادر دی، دام کوي چې کله مؤمنان باندې امتحان کوي مصیبت پیراولی. وما اصابکم یوم التقى الجمعان، اسی پورا وجہ کوي هغه مصیبت چې تاسو سره سیدلې پاک ورځ باندې چې مخامخ شو دوړلې، یو خدا په تقدیر د الله لري، د خدای په تقدیر رضا وکړي، فباذن الله بقضائه وقدره، هغه خدای تقدیر دی. بل بیا پار دی لعلم المؤمنین چې ښکار کی مؤمنان علم ظهور دی. دریم دادا چې ښکار کیا کسان چې نفاقی کړي رې ادری وجی کا. اوس د منافقینو خصلتونه وګوره. یو خصلت خدا دې نافقون دو پړک خلق دي، نافقوی صفت دي کا دار من نافق الیربوع، یربو یو سارائی منگک دے داغه د غار دو سوریخه کله په نوځي او کله په بل. منافقم دغه ست ولاری دي ذکر تنافق ہوئی تو بڑک دے. وقیل لهم داد دی دویم ویل شو دے منافقان تراشیم قتالو کے دا اللہ دین نہ پا رہا صرف مدافعاتو گئے، یا خود سڑے تور روالی جنگ دکئی ٹوپک دے روالی اویس فو یاد ادری گی صرف پمر گھر پہ آ کے مدافعات دیو کی کر، تکسیر دے جماعت دیو کی کر، دیتم جہاد ہوئی. قالو دی وئی لو نعلم قتالا لتبعناکم، کمون پیدے پا قتال بانے نمون بستاسو مرگر تیا کڑے وام، مونگ پیدے پا قتال نمون بستاسو اتباع کڑے وام. سمانا دے داسل کری رد کئی پا نبیوں پا صحابوں چہ دا تاو سے قتال کوئنو دا واسی خون ریزی داو قتال فی سبیل اللہ نے کمون پیدے چہ جہاد ستدے نمون بدسر مرگرے ویتا خو جہاد نہ کوئے تاس قتال نمراد جہاد فی سبیل اللہ. دویم دارے دا خپل زان صادقی تجاہل گئی مونگ جی سادگان یوں مونگ لدہ قتال چل نہ راجی کریم بدر غلے چل نہ راجی سو لکنو چریز دگا گن خدا اصل کی دی کلمہ دا کفر ویلے دا ذکا اولا مانا پدے کے خواضح دا اور پسی دلیل لے چھے ہم للکفر ومیزن اقرب منهم للایمان.
داخل کفر تا پدا سرز بانے ډیر نزدیری په نسبت د قربت د ایمان تا دی خو کله د ایمان خبره کوي کله د کفر کوي لیکن نن د کفر خبره ډیر نږدې کړي دا چې نبی باندې صحابه باندې اعتراض کی چې دا قتال فی سبیل الله نه ده دا معنا دریم قباحت دار یقول بل قباحت دار دی وی بخبل خلو هغه چې پزنونو کې نشته رې بخلو هغه وی زنونو کې نشته اللہ پوئے پائے چری پزنون کے سپٹ ساتھی اللہ نہ ہو سچے نہیں پڑ ٹھیک ہے زنون کے ذریعے کفر ہے الذین قالوا لاخوانہم آخری خصلت دا الذین مخ الذین چتیر ش الذین نافقوا داغه سره تعلق دے نحوی مفسرین چې کوم دي چې چا نحو بیان کړي هغه وی دې کې لس وجوه دي د اعراب چدائے نہ بدل لے یا مبتدا دا خبر حذف دے یا خبر مبتدا حذف دا یا منصوب دے یا مجرور دے دا صدر شی احتمالات دی بدل دا منافقانہ غری چ وی لاخوانم فبار درونو رونو کین رونو مراد دی شہداء مکتیر شرور ولی د دین اور سنوا قبیلے مرګری وقادو پخپل خودی ناس دی جہاد نہ جاد لنزی کم رونا چی شیدان شیرین وی لا تعاونا ما قتلو کدی زمون خبر من لینو نبو جلے کے دیم مرا مون وطوائی چی پرید ایدا مسئلے پارام کھینے دی پارام نکیلی نو زانے پکے مر کگا لا تعاونا ما قتلو منافق سرے ہوئی دا توتا خواہ تا پہ تو آج سرے دا قتل نہ بچ کی گی تزان بچ کا کنا وے دی تاسو تفق ہے دخل زانون نہ مر کرشتنی ہے زان دمر کا بچ کولے شنا مطلقاً دویم مدارک و نور لکی پتہ غروزو کی مدینہ کی او بار آنا منافقان پا محلہ کے ددی پائے محلہ کی او یا کسان مڑشول پا او با و تیر شدہ مرگ دے زان نے بند کہہ کر دی چون کرے شہداء بھی عزتی اکڑا چلا توانگنا ما قتلو کزمو خبر ہے منہ نبو جلے کہہ رہے وہ جلے شل زانے سے برباد کوئی زانے سے برباد کر اللہ داغی شہداء مبارک کی آیت رو لے گا حدیث دا مشکات کی راضی شہداء احد چیو کنا دو خود او یا کسان شہیدان اگی چ اللہ بہت لگ جنت تا ناغوی یا اللہ توک نشترے چ خبر ور کی زمگرون ہوتا خبر ور کی زمگرون ہوتا اننا احیاء فی الجنت چمگا پا جنت کی جوندیوں یا خدا سوک بخبر ور سوک بخبر ور کی چمگا پا جنت کی جوندیوں اللہ عزب خبر ورکم نآیت تراؤ لے گا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء مانے فی الجنت کا حدیث کے سری موجود دی احیاء فی الجنت سو بلا خبر ور کی چم پہ جنت کی جوندیو اللہ عزب خبر ورکم اللہ خبر ملرا او گمان مکوئے پائے کسانو چو وجلشول ٹکڑی ٹکڑی خوشول او دا اللہ دین دا پارشول گمان پہ مکوئے امواتن دا ممڑو پشان کسائر الاموات دا ممڑو غنتکی زلیل مگنے پکے مگنے بل احیان بلکہ جوندری پہ جنت کے بل احیان بلکہ ارواح جوندری آغا مسئلہ مخی تیر شو دل تر تفسیر قرطبی مختصر تصریح گورا 200 سلورو یا کی ہوئی سلورم جس کے چرا سنگ جوندری ان الارواح تدرکو فی تلک الحال التي يسرون فيها من روائح الجنة وطيبها ونعيمها وسرورها مما يليق بالارواح ارواح چرے پدغ حال کی سری کی پا جنت کے
دائے خوشبویاں وغیرہ حاصلیں دا حاصلیں. واما اللذات الجسمانیہ نو گورا اما اللذات الجسمانیہ فاذا اعیدت تلک الارواح الى اجسادها استوفت وهذا قول حسن. ہر چیز جسم مزی چری کہ اس خوراک دے اس کاک دے گرزید اللہ گرزید اللہ دا بالغ کی چارواح جوسو تو واپس چی پر از آخرت بانے اس نے نہیں اس لذات روحانیہ دی صرف دیتے احیان ویلی دے وی دا خیستہ قول دے دا صحیح قول دے. لذات جسمانیہ اس نا سے رہی بل احیان اند ربهم یرزقون یو خودی جوندری پا جنت کے ارواح جوندری دویم دار اند ربهم مقرب دی پر پنیز درب بانیم عند ربهم وی مقرب پنیز درب بانے عند دا تقرب دا پار دے دا عند دا مذہب ننے دا خدای پا مذہب کی جوندری آیو بیدتی وی گوروی دا خدای پا مذہب کی جوندری دا خدای مذہب زمون مذہب دے گا لیکن عند ابی حنیفہ پشان ننے چدا تا خدای مذہب تے جوڑا ہے عند دا تقرب دا پار دے دا خدای پا تقرب کی جوندری دا اللہ قربت کی جوندری. اول موت ستعلی کی تفسیر قرطبی 298 کی اور حدیث کی کرے فَإِذَا قُضِيَ وَاتَّبَعَ الْبَصَرُ الرُّوحَ كما اخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صحیح مسلم وارتفعت العبادات وزال التکلیف. کلش روح بار شکنا میں عبادتون تے نلرش ولو تکلیف زائل شو جوندو تو کمراغے منہا تغمیزو چستر کے والا پٹھے گئے نیکان خبر کہے چی پلان کے مردے چی جنازے لے راشی دوگر او تجہیز ہو کہے غسل ولور کہے والدفن والدفن ہو کہے چی تغیر پکران نشی دا احکامی دا میت رسو 298 کی لکلی دی اسرو بالجنازہ داولی کئی دیکھ ویلی چی ورتفعت العبادات وزالت تکلیف دین جی بیا عبادت کی قبر کی کئی عبادت قبر کی منز کئی حجم کئی وہ دا حیات بلے آغا ختم شیر عند ربهم یرزقون رزق ورکے دی شدی تالتا رزق عاشق نا رزق دا روح روحانی رزق دے دانا چستا کورنا ڈوڑا خوری خواہ چی الوا پخا کدام مرے بخوری او جیو دا ماخامے الوا پخا کا تختے کلوی دا لڑمانان خوری لڑمانان خودی پخ پلے دیئے خوری لڑمی الوا ورتا ہوئی دائی رزق دارواحو پا جنت کے دے دا ڈوڑا ہی نخوری بل مقام خوشحال دی پائے چا اللہ دی لورکڑی دا فضل اللہ وجہم ارس دا خدای پا فضل دی عمل سر ملی گورے من فضل دی عمل بے کمی خو فضل دا اللہ زیاد پہ بلے سب شروع نا خوشحالی کی دی پائے کسانوں چن دی پہ اسوی دی سرا دی نروسوں پرے خوشحالی کی چن بھئی سیارہ پائے کسانوں نبی غمجن یستبشرون بالذین سمعنا دی لاس زیر ورکے دیشی چستاسو نروسو خلق چتاسو بسیرا روانیم لم یلحقو بهم من خلفهم واتبعوهم دا مانا ایشو دا استاسو مرگری چکم تابدار دی لیکن پا مرتبو کستاسو پشان تنری عظیم جنتیان کی خوشحال شہ لا خوفن علیہم ولا هم یحزنون شدا و تدام ہوئی استاسو مرگری دی استاسو تابدار دی لم یلحقو دا مانا چی پا درجہ کی ندی یو شان و جنت تبید لراو لم مرگری بمشی بل خوشحالی کئی دی پڑھن نعمتون دا اللہ و فضل دا اللہ دیر نعمتون دی جنت کے برزخ کے و فضل لے اور پدی خبر خوشحال دی چی یقیناً اللہ نہ بربادی اجر ایمانداروں سیدھے ایمان دا وجن والے دا اجر دور کڑے رسل کے ذکر مومنین ہوئے
الذین استجابوا للہ والرسول، دا بیا صحابہ تعریف و مقابلہ دا منافقانو کی کئی. منافق واغو چتا تے قتال لراشا دیش زن پوئے گم امال چل نراجی ہو تو قتال نہ کہے. اب مومن دارے چل الذین استجابوا للہ والرسول. گور دے کہ واقعہ داشوا ابو سفیان اعلان کرو کہ اس کو سوشول اوشول بل کال لب بدر کی بیا جنگی کو گورے خان کال چ تیر چن صحابہ زخمونا لاباز جوڑشی اعلانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو کو چشاب جنگ تزان تیار کے جہاد لا صحابہ کی چاند نہ نکڑی چھ نہ نہ منگ تا گورے نہ منگا زان لا زخمیانیو بالکل لبیک ویلی کسانو چھ حکم من لے دا اللہ دا رسول پس دائنا چھ رسید لے دی دا زخمونا للذین احسنوا منهم اتقوا اجر عظیم. دا آغا کسانو دا پارا احسنوا منهم چھ احسان مانے اخلاصی پہ جہاد کے کڑے دیں اور ثانی بچ کڑے دے واتقوا دا مخالفت دا اللہ رسول ننو دیل دے اجر لیم. دیکھ دا من ہمیں پکیولے ہوئے من اصل کی بیانیہ ہے کہ مخ کے استجاب ہوئے نا خطول محسنین فل کن میں نے دیر پا رہے چی منافق پکی دن سرانہ ولی غیر تلر کدا دا محسنان و متقیان چیری مخلصین دل اجر عظیم دے. لاڑن صحابہ بدر تروان شول ابو سفیان و کافران و غوخ کی ابو سفیان کافروں حقیب پزلون کے خدای یرا چولے وا حقیبی گورا من خواہی تویلو چی جنگ لبرازائے اصلے خونشو خدای چی بل چلو کو خسیہ ستو کو سر چوی یرو نو دا غزانے جاسوسان رو لے گن اور جاسوس دل تا دخپلی جنٹانو سر امر گرش منافقانو سر اور مدینہ کے خورکڑا شو خلقو دازل کافران دا دنیا ٹھول را جمع شید بدر تاو خبردار لڑ نشے کنی جان آسی وجنے گورے. اللہ یا کسان صحابہ چوین دی تا الناسوم الناس ایک سری جاسوسان ورتا ہوئے ان الناس آچ مکی والا کافر معرفت ماضی سے سائنین اول نہیں ہمیشہ کلیو کل نہیں مخ کے الناس سرے جاسوس رسو الناس سرے کافران مکہ قد جمعوا لکم را جمع کری تاسو مقابلے للخ کریم را جمع کری دیر لخ کریم بس یرت نو کہے چدا خبر آگی وارد صحابہ کرام ہو یردل نا وزادہم ایمانا زیادی کا دے قول ددید پارا ایمان پرے بانی دد ایمان زیاد شو. ایمان کے اصل کی دو قسموں نے دی جگڑا محاکمہ فیصلہ دار رہا یہ ایمان صفت قلبی لے جائے تو تصدیق ہوئی پائے کہ زیادہ کمیں نہ راضی لکھ امام ابو حنیفہ ہوئی یو دے ایمان کاملہ چاغے سر عمل اقرار سمرگری نہ پائے کہ زیادہ کمیں راضی بے ندانم علمی چار ایمان کے زیادہ کمیں راضی فزادم ایمانن دا عمل پر لحاظ بانے پکی زیادہ رائے کن در زیادت تا مضبوط والے ہوئی پا کیفیت کے وقالو پائے کل دا زیادت اطلاق کی دا امام بخاری لوے جگڑ پر باب کے خان پیدی جگڑ تاجت نشتا زیادت شتا پاغ ایمان کے چامل و سرشمارے اور زیادت نشتا پاغ ایمان کے چھ صرف تصدیق دے اور صرف ایمان کو تصدیق دے گا. وقالو حسبنا اللہ و نعم الوکیل دی دائے اللہ مونگلہ پورا دے اور دیر خکار ساز و مددگار دے دادری صفات پر ختم ہو. حسبنا اللہ و نعم الوکیل
صحابہ کرام ویلو نو خدای کامیاب کړل. حدیث د بخاری کی راضی حسبنا اللہ و نعم الوکیل قالها ابراہیم حين القی فی النار. ابراہیم علیہ السلام دا کلمہ ویلے وا چې خلق ورته ورځاو. محمد صلی الله علیه وسلم ویلے وا چې کله خلق ته وی چې الناس قد جمعوا لكم ادوار کامیاب شول. دا کلمہ دا مصیبت کے پکار راځي. ایمان د مضبوط والی کلمہ دی جوڑ سے دن کافرانو درک نو اسے شور شغب جو کرو. شور شغب نہ میرے گا میدان کے قرآن بیان نہیں تھا. فانقلبوا بنعمت من اللہ واپس را للمؤمنان دا غزینا متلبس دخدے پہ احسانوں پہ فضل نور سے دلیتی دس تکلیف اتابداری مکڑا دخدے رضا اللہ رے خان دا فضل نیم. سمن صحابہ کرام چے واپس التور سے دل التے تجارتوں کو خان گٹم متاثر ہوا نو واپس سراتن دخدے نعمت ورسروں ثواب فضل زیاتی گڑ آواز تجارت تکلیف و متنور سے دلے اخدے تم رضاش انور فضلون ہم دخدے لویشتا اور کئی گا سمر گٹے اکڑا پدی یو ٹکی چا حسبنا اللہ و نعم الوکیل. باقی دا کم سڑے چرا غلو یا کم سڑے چرا جیو تاسو یری چن الناس قد جمعوا لکم. روسیانو دیر لخکر راوستی رو دا چلے کڑے میرے گتے دا چکم ڈنڈورا کئی دا خو شیطانی انما ذالکم شیطان یخوف اولیاء. یقیناً دغا جاسوسی کا ان کے شیطان نے یخوف اولیاء بمانا یا خو مفعول لے یر اور کئی دیکھ پلو دوستانو تام دے چسوئی ندد مرگری با یری کی بل سکنے یری. دویم دار یخوف من یخوفکم من اولیائی تاسو دے یری دخپل مرگرو نام تاسو یری. شیطان ڈنڈورو کی نو خلق پائی بن رو بچی میرے کہتے اللہ ہوئی یرو کہ مانا ان کنتم ان کا مومنان یم ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر. آخر کے مقام کے اس یہ خود تخویفات ذکر کی دریں بل جوابات دی تو شبہات ہو باب پر ختم ہی بیا کر مومنان و حال خود ذکر کو لیکن مقابل کی دو قسم ڈلی دی یہودی کافران یہودی منافقان. تیسرا بس چل کے اللہ کئی وا اخپل کار بکئی تسلا خپکے گی. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر غم کے ناشی تعالی ہاغا کسان چاہے کوشش کری دا کفر پکارنوں کے زغل اشپار وز کفر لترقی ور کئی کفر دا پارا تقریر نہ کئی مناظرے کئی لا يحزن کا داغ حزن نے چمک کے تیر شو پرے بانے کار مپرے دا پرے بانے مغم جن کی دا ولی یقیناً دی چرے ذرن شور کول اللہ تیس دا خدای بس نقصان کی بلکہ اللہ غواری چنور کئی دیلا اس برخب آخرت کے اور دیل عذاب دلویم اللہ دیل عذاب اور کئی سبرخ نور کئی بل دایو ڈلش وخا بل ڈلا یقیننا کسان چخوخ کڑے کفر با ایمان نہیں چرے زرنشی اور کل اللہ علیہ سواغیل مذاب دے درناک. گر دا دور ڈلی جدا جدا شوی اول ڈل سوشل کافران مجاہر دویم ڈل شول منافقان پٹ کافر. بقرہ کے دوزشیو کنا دا کافران مقام کے عذاب و نظیم ویلے دے ختم اللہ علیہ قلوبیم کی کنا اور دا منافقان مقام کے عذاب و نلیم نے ویلے دل تماغ چل دے دل تم اشتراء الکفر بالایمان ویلو اتہ منافقان تویلو چ اولئک الذین اشتراء الکفر اشتراء الضلالۃ بالہدى ناغ شیر عنوانات بدلی
ولا يحسبن الذين كفروا، دا جواب دے سو شبہات. یہ شبہ دادا یہ اعتراض منافقان بدا کول اصل کی شبہ دا منافقان چھ مر دا کافران تاسو ایدوما ناکار دیا تاسی خراب خلق نو دا دومر زمانہ پہ تیرو شو خدای پہ سازاب راؤں نہ لے گا، دومر زمانہ شو سازاب کران نہ گئے تو بدریو تا نہ رسیدا کدی پنا حق وے خو تباشے بے دا مہلت دی تولے ملوشے. جواب گمان دینے کئی کافر یقیناً مہلت ورکو زمتی لرا دا غردی دا پار دا نفسون ندیم دا گمان دینے جن نمان نملی لہم من املاؤنا لہم مہلت ورکو الغردی اللہ پریخی دی سمودہ املا سمانا فریق دی سمودہ پہ عذابا دیوئی چدا منگا پا حق یو زکا نا یقیناً محلت ور کو منگ دیلرا دیل پارا چیزیات چی گناہوں نہ ددیم ادیلا عذاب دے رسوا کا ان کے سمر چومر زیادتی کی نو گناہ ڈیری کی نو بس عذاب بے ڈیری کا نو فائدہ ہونا شو نقصان شو. بلا شبہ منافقان اکڑا چس سے ضرورت تے مڑا دا جنگونا خدا اگری جو خدا ویلے قتال کوئے جنگ کوئے دیر سا جرتے پارام چین ہے بس سوک بزان لسکئی سوک بسکئی اللہ ہی نکن دا کرے کی ما کان اللہ علیہ ذر المومنین علامان تم علیہ نہ دے اللہ چ فریق دی مومنان باغ حالت چ تاسو پائے بن گڑبڑ تر دی چ جدا کی منافقان لرد موحدین مومنان نا خبیث دے کہ منافق دے تو مخلص دے مانس اللہ دا امتحان راولی دا جنگ و دا جہاد ولی اللہ گڑوڑ معاملہ نہ پری دی کہ منافق دم پکیو مخلص دم پکیو پتہ نہ لگی اللہ عدلتے وہ فیصلہ اکڑا سمرت دا نبی پر زمانے کی چی جہادو نشو دائے مطلب داو کہ منافق دا مخلص نے جدا شا پیغمبر علیہ دنیا نے رخصت شیرے جدائے ختم کری دیو جنت پرویزی دائے اعتراض پا حدیث باندھے چی جی دے حدیث تا اعتبار نیشتا ولے باغ زمانہ کس تا کسان منافقانو اسم مومنانو پتہ نہ لگے رے چی دا حدیث دا کم سڑی نہ دے دا صحابی دے کہ منافق دے ہوئی اشتباہ والا ہوئی پا حدیث دا اعتراض کرے جواب دارے پتہ لگے دلی دا یمیز الخبیث من الطیب اللہ تمیز راوست لو درم شبد دی دائی خد چی اللہ تعالی تمیز راولی نو جنگونم پمگا بانی سلکی خو خبر درا کی کرنے چی پلان کے منافق دے در پزل کی تن کفر دے اپلان کے مخلص دے داسری ہوئی دا جواب نہ دے اللہ تعالی چی خبر در کی تاوستا پا غیب بانے دا اللہ عدد نہ دے دا خو غیب دے کنا اللہ پا غیب تاوستا اطلاع نہ در کئی دا اللہ عدد دانے دے چی چالا پا غیب بانے اطلاع ور کئی نو سوال بیارا گئے بیا سوال لیکن نتاسو ہے کہ دفع دوام دا پاری سلورا مشہوبہ دا سو ہے پا غیب بان اطلانی ولی دا انبیاء چی کلا کلا لینا ہوئی چی دا چل بکی گو دا چل بکی دا علم غیب نشب اللہ نہ دا اجتبارا لیکن اللہ تعالیٰ غورکی دا رسالت دا پارا چالا چوواری
اغلد پیغام وحی کئی رسالت متعلق علم ولور کئی غیب دانی اگر نہیں اگر رسالت دی اگر تے اشتباہ ہوئی دا فرق دے دیو جنف آمنو باللہ ایمان لرے پا اللہ بانے پدے ماں نبانے چی آواز غیب دان نے تفسیر سراج منیر ادامان اعلمو مانا بأن اللہ وحدہ مطلع علی الغیب ایمان پا خدای پدے مانا لرے چی صرف اللہ غیب دان دے داغا پر رسولان ایمان روڑے چاہی غیب دان نہیں صرف اشتباہ شویدہ نو کداس ایمانم راوڑو زانم د شرک نبش کن تاسو لبا جریلویم دا مانا دلتا ولیکن اللہ اشتدی میں رسولی میں شاہ چراغے کا نا بین بریلیانو استدلالو کو پہ علم غیب دائی کتاب دے مقیاس حنفیت ورطا گیا بلد ملفوظات دے دا احمد رضا خان استدلالی لکل دے کہ انبیاء علیہ السلام ٹول غیب بانے پویدل کلی علم غیب ایل اور کرے دے استدلال دارے کہ الغیب کے الف لام استغراقی دی ولیکن نصر استثناء شیر نہ دے اللہ چتا صلی خبر در کی پٹولو مغیباتو لیکن اللہ غورکی پکل مغیبات سر من یشاء من رسولی چالے چوغاری چے رسولان نیم من بیانیہ دے رسولان غورکی پٹولو مغیباتو گورا ہوئی نو معلوم ہے کہ رسول اللہ علم غیب کلی ورکڑے دے گا جواب دار ہے کہ خدای پر کتاب کی تحریف لے گئے یو خو الزامی خبر دا آیت پر غزوہ احد کے نازل شو جگت دریم کال دے ہجرت ہو ددی نرست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا وہ کال جوان دے دن بیا واحد تساجتو ارتے تو خولی کر بیا ضرورت نہ واحد تک پیغمبر پر غیب پویا بل دار ذات چاویلی چل غیب کے الف لام استغراقی بلکہ الغیب سرے الف لام دا تعریف دی لا يلزم ان يكون للاستغراق بل العهد هو الاصل تلوی توضیح چلے گا نا تلوی علم اصول پائے کے لیے کلی نور الانوار کے لیے کلی کہ حقیقت پا الف لام کے سرے الف لام عہدی استغراقی و الف لام مجازی تاسو حقیقت پر دیاو مجاز پر سے من لے الحمد کم درائی چل کا ہوگا احدیت تا پریدی و استغراق پر سے من لے لیکن حقیقت پر دے الف لام دے کہ حقیقت بانے حمل دی چاہے تا احدی ہوئی نہ دے اللہ چی خبر کی تاسو علی الغیب پا دغ غیب بانے چی دام خبیث دے یادا طویب دے دباج خبر مراد مستاذ دا استدلالم غلط تھے چی تاسو الف لام نے دے کہ استغراقی نہیں سب پتر بدے بلا بیا دام غلط تھے چلا کن اللہ استوی استثناء لا استثناء منقطع دے لیکن سردار متصل ہونا نا چاہے نہ دے اطلاع علی الغیب راشی دد و دام دد لیکن ما قول و ما بعد کی فرق کی لیکن میں نے اطلاع الغیب نہ کی بلکہ اشتباہ کی اشتباہ جدا شرے اور اطلاع غیب جدا شرے اکم تفسیرون لکلی دلتا نائی پکے لفظ باز لکل رہے معالم التنزیل کے جامع البیان کے عام مفسرین دالی کی فیطلعہ علی بعض المغیبات لیکن لا یستبیم رسول من یشاء فیطلعہ علی بعض المغیبات بعض لفظ پکے لکل رہے دا سے تفسیر جان نہ جوڑو اور تحریفی چمک کی چانی کری آخری آیات کی بیا زجر دے بخلاؤ انفاق مسئلہ ہوگا دس زجر کے مسئلہ مطلب دے پا منافقان عورت دا اعتراضوں نے چاکول منافقانوں کو اللہ دے موترستاؤ کو رداڑے لوی شوم سڑے رہے دے اصل کے اعتراضوں کے مطلب دارے
بخل کئی پہلم پخل کو چھ خلق ته د دین ښکارا نشي دا مطلب ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وخيرا لهم دا الذين يبخلون الى اخره فاعل دا يحسبن دے اما مفعول اول حذف دے چې بخلهم ثانی دار چې خیر اللهم هو مینس کی ضمیر فصل گمان دے نہ کیا کسان چې بخل گئی پائے چې اللہ دی لور کړي د فضل خپلنا چې دا بخل د دې لپاره غوړه نه شومتیا کوي په فضل د خدای اب بیا وی دا کار دے فضل عام ویل دے من المال والعلم دوڑ بخیلان مال د خدای په لار کې نه خرج کوي دا زخکار کوم زکاتم نور کوي واجباتم نور کوي علم باندې بخل کی بازی مولیان چې نقی د امیان ته مسلې مړه دا خياري کی راته پرې چې دا غسیخ سلوی خيار ہے دین نقی دا کار علم نہ بیانی ہوئی دا خکار اللہ انا بل ہوا شر لهم بلکہ دا بخل ددی دا پارا بدترین کار دے ناکارا کار دے سنگ ناکار دے زردے چی ددی مرے تباہی دان کریشی ہاں چی دی بخل کئی پائے دا قیامت پر توق سے غاڑی تاچول ہم پا حدیث کی بیاد آئے تفسیر ذکر دے کہ غاڑی تبو سنگا چی دا مال بورتنا چی دا مال نمجور کی شجان نقرا لہو زبی بتانے خامار بیو گنجے بی سرگی بی دو اس کو پشان غاڑی تبو تاچولی آغا بددے وقے دا خلو لشلی واللہ انا مالک وانا کنزو ولی خرچ نہ کہ خدای بلا وللہ میراث السماوات تقریباً وہی خاص اللہ لا اصلی ملکیت اصل پاتی کے دل دا اسمانونو دزم کریم میراث سے اصل پاتی کے دل رستو تو لالم چمڑشی نہ اصل با پاتی سے خدای تک یا خدای پاتے رہے نللہ مقدم کر تخصیص دپارا یو اللہ دے وارث دا کل اسمانو دزم کی یو اللہ دے وارث دی صفت کے خدای سر شریک یو کڑے پٹ رکھونی لکلی اللہ نبی وارث خدای موارث و نبی موارث اللہ کم وارث ہوئے اللہ نبی وارث کدمال وارث ہوئے نو نبی دا پلار نے میراث کر طاقت ہو زم نبی نہ طاقت دا پلار نسجے نہیں بادشاہ دی وارث کو خدای کی ہوئی خدای سر شریک ہوئی اللہ نبی وارث دوڑا ہوئی دس مانوس مکو مالکان دی اللہ استاس فعملون پاقیقت خبردار دیں لقد سمع اللہ قول الذین قالوا داغت دویم باب درے قبائے دری کتابیان ذکر کئی تحذیرن چسان کی ساتا ہے داسل کے دا منافقان مرگری دی کر اگی سرے ہو جائے سر ذکر ہوئی لقد سمع دا لفظ جی کا نا کلد تسلح مقام کی راضی نو کلد زورن پا مقام کی راضی دا تسلح پا مقام کی مرازی سورت مجادلہ والآیات کی ویلی دی قد سمع اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہ اگر سمع بمانا قبولیت دی وارد اللہ وینا ددائے خزیم قبول اکڑام دیدے کی لقد سمع دا زورن مقام کرے یو سڑے کنزل کئی بدرد وئی تو اے کوا کوا زاورم اورم زمانہ زبر سرو گورم اور دیر تاکید سرے وی لقد یقیناً وارد اللہ وینا دائے خلق چوئی ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء یقیناً دا خدای جوڑ فقیر دے منہ و تمادار خکارو چرتدا سی چل لے قالوا ان اللہ فقیر گورا کتابیان و خدای تسنگ فقیر ہوئے بعض مفسرین ہوئی چھ دا بس دائی عقیدہ
کافر خلقون خدای ته محتاج ځان ته مالدار ډیر داسي چې خدای له علم نه وي او ځان لوي الله له صفات نه وي او ځان لوي دغه په يهودو کې موږ لیکن غوردار چنا تفسیر فتح البیان ہوئی ای خمولیانو کنا میان خنو خدای ته څنګه فقیر وي دایوی تلبیسا للضعفاء دای دو کا کول کمزوری خلق ای باندې تلبیس څنګه کاو رد کاو پرې چې تاو ته بخیل وي هین شوما مرای ته بدلوای شولې شي ورکه خدای پنامه دی نه خدای سره ته غریب دی تی مسلمانانو خدای نه غریب جوړ کړل چې مونږه زوري په بخل باندې دا مطلب ان صح ما طلبه منا فإن الله فقير دا تعلیق پاتل که صحیح دا خبره چې دا نبی زمونږ نه چندې واړي زمونږ نه زکات واجبات واړي نو بیا خو خدای محتاج ته مونږه مالدار شو تعلیق باطل نه مقدم مثال او منطقيانو کنه دا تلبیس په تور باندې چې خا خدای سره غریب دی مونږه ته مالدار ښکارو چار وخت کې تم نه غواړي په حرام کې نه دا په زکات مسله بدل لګي چندې مسله به بدل لګي تلبیسا نه داوي الله ای سنکتب ما قالوا سندل تر تاکید دے روح المانی ہوئی وہ سی لکھی خام خالقو منگا غا خبری شری وئی بخاری ہوئی سنحفظو کتابت مستلزم دے حفاظت لرکا ومانا دا بخاری آنا دا مراد کتابت کئی ملائک کر محفوظ شو وقتل عطف دے پما قالو مانا مصدری بان وقتلهم الانبیاء لکو منگا مانی لکلے منگا وجد دی انبیاء وزر بغیر دا جرمنا داو تا زڑا خبر آیا دکا اور تلبیس کا ان کیا اور میان دو کا ان کیا داستا دا مسلم دا خبرم خدای لکلے خود تا زوڑ گنانگار میں تاسو لگ پیغمبران وجلی دی تاسو نمون خبر نہیں اس او وہ عزت تا چو سکا ذات دور سوزا ان کی قیامت کے ابتدا ہوئی ذوق عذاب الحریق وَلِيُسَ كَذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ تازا پا سبب دا گئے ملون نے چستا سو نفسونو مخی لے گلے سبب والاستعمل لے اب پدی وجم دے چا اللہ تعالیٰ ندے ظلم والا پا بندگانو ظلم والا ندے نصر عادل لے گا نہ دے اللہ ظلم کو ان کے پابندگان ہو بلکہ عادل لے پا مخی بانے آتف صحیح شو ذالک بما قدمت ایدیکم و بعدل اللہ حاصل دار آور دا تاسو لے چیز عذاب در کئی دا خستاسو دا عمل نتیجہ دا دا خدای دا انصاف وجدان عذاب عدل لے کر اللہ چی کافران اللہ عذاب ور کئی دیتا عدل ویلی کی انصاف ہوتا ویلی کی وان اللہ لیس بظلام للعبید سبب بانے مکہ بانے تفسیر ظلام بیا صیغہ دا مبالغے دیر ظلم والا کنا تلتا اعتراض راضی کو رہے چنا مبالغے نفی وشی نو اصل شیو باقی پاتی کنا اللہ دیر ظلم نکی پا بندگانو لگ کئی دا اعتراض راضی بیا اللہ کو لگم نکی مختیر شو من لا یرید ظلم للعالمین اللہ کو سال ظلم ارادم نکی نسمانہ دلے سب ظلام درے پمانہ جلالین پوشے رکھا نور توجیات کی اغول فکر اغوی پس طرف کے کل فعال لفظ دے فاعل و فعال دپار دا نسبت راجی بقال سے زو بقل تمار سے زو تمر تعمیر سے زو تمر لابن سے زو لبن دے دا فعال زو قضا ہوئی نو ظلام معنی دے کہ صد زی ظلم مبالغہ نہ دلتا فعال ذو قضا دے ان اللہ لیس بزی ظلم نہ دے اللہ ظلم والا پابندگانو ظلم نہ دے الذین قالوا بل خباثت وغورا
تی پدی نبی باندې ایمان نه وروړي ولې نه وروړي دا خلق دی وای یقینا الله مونږ ته حکم کړی دی زمون په کتاب کې چې تورات ده نه دی لینا ایمان بن وروړونګه په رسول باندې ترای چې وروړي مونږ ته قربانی جو خوریا غیل راو زمون کتاب کی دایری کلی چاغ رسول منه اگر رسول منه چې داغه په دور کې قربانی غریبان نه خوري بلکې وہ راضی اور تچې نو ستاپ دور کې خدا جائز ده چې قربانی الله لکه نو په خپل خوره ام مسکینان نه خوري موږ زکه تانه منو ته رسول نه دادیو زر کړو یو دلیل پیش کړو وګوردا محرفینو کنه تحریف چې دا مولیان کوي کنه نو کله دی د مطلق نہ مقید جوړ کی کله مقید نہ مطلق جوړ کی دا مسئلہ پر تورات کی شتر ہے ٹھیک دا مقید ہوا تورات کی دا لکلو اللہ نو منا لرسول من بنی اسرائیل تو دیتا من بنی اسرائیل ٹکے لرے کر تحریف کرے تکی دی بدل کری لکھا تورات کی لکلو دا بنی اسرائیل دا نبی نخ بدائی جو قربانی اور غنیمتون وغیرہ داغ پر دور کے پور بانی سوزولی کی تقسیمی کی بنا دار رسول مبارک خدا نے دیو لگے دا نظر خاص نے عام جوڑ کر درے مقید نے مطلق جوڑ کر تحریف ہے اوپر نقول قد جاءکم رسول من قبلی بالبینات دیتا الزامی رد ہوئی تو یقیناً تاثر علی رسولان زمان مخکیم واضح دلیلون بانے اور پتہ ہے خبر چرا تاسو آئے خبر ٹھیک دا رسولان د بنی اسرائیل راغلی قربانی به پیش کولا اور بخوڑلا ولی تاسو غی لرا قتلول کیا تاسو رشتنی چتای مون با دغسی رسول منون تا کم رسول منل دروغ وای معنی اشارت دیتا دا الزامی رد تاسو درے مقید نہ مطلق جوڑ کو پر اقبل مطلق بانیم بیا عمل نہ قائم تاب بیدتیان بقبل مطلق ہم عمل نہ کئی بیا وہی جی ادھر جرالے دا مطلق دے ادھر مطلق دے مانا سب سنت پسیم پجم دعا غواړه وای خدای چې دا مطلق دے نتے ولې نمنین تولې وای چې په فرض پسې دعا مکروه ده تذکلی کلی دا چې خپل مطلق هم بیان مانی دا کاری دے قوم اگر مقید دے ادھر مانے مقید دے په اتباع رسول باندې دعا چغاړې نو در رسول پتا بیدار غواړې زدی مطلق ذالک مان سره معنی چې مطلق دی نو ته مطلق معنی تاسو هم وای فرض په دوام وکړو فلما قتلتم من کنتم صادقین دا مثالی دا مطلق زاړو ماومن دغه سي رسولان راغلو تاسو له قتل او ځدیان یې کړه فین کذبوا کا نبیل تسلی اور بیاو جہاد انفاق ذکر کئی کدا خلق تاتدر وجن ہوئی فصبر فصبر مقدری صبر کوا ولی یقینا تکذیب شے دڑی رسولانو شستان مخیوم گن رسولانو تدی درو جن ویلیو ہاں داسی رسولانو جاؤ بالبینات والزبر والکتاب المنیر راوڑی واغی دلیل نخکار آخلی دارنگ والزبر راوڑی واڑو کتابونم راوڑو غٹ کتاب المنیر رناوالا دیکھیا خود دری قسم دلیلن تا اشارہ بیانات وے لکھی اخلی دلائل زبر وے لکھی نقلی دلائل کتاب منیر وے لکھی وحی دلیل محکم دلائل اقسام ویلو دے زنہ استنباط کے عقلی دلائل بیانات پیش کروں نقلی دلائل کتابوں نے دمخکنوں پیش کروں زبر پل کتاب منیر امتاز تا پیش کروں تاسول نمانم بل فرق پرے کتاب ہے خلق درے قسم لکھا
یو عوام دی یو اوساط دی بل خواص دی. عوام ہوتا چکم دلائل ہوئی اگر تب بینات ہوئی امی سڑی تب اخکارا خکارا خبریں کہے جڑ غن مانے کہے. متوسط خلق ہوتا اگر دا پارے چکم پیش گئے تو زبر ہوئی. زبر کیا اصل مانا دا زجر دا زبر ہو مانے زجر ہو. اگر لبس زجرون پیش گئے توبیخات با پیش گئے تخویفات با پیش گئے تواجر چوزا ہوئی. اور کتاب منیر چیرے دادا خواص دا پارے کتابی منیر دن نہ پکے حکمتو نہیں رناگانی چا خاص و خلق و تمالمی رسولانوں پر دین کے دریوڑ قسم خلقو دریوڑ طبقاتوں رعایت شہر ہے. کار دلیل نے راوڑو دا میانو دا پارا زبر کتاب زبر راوڑو دا زجرونو خبر دا متوسط دا پارا کتاب رناوال راوڑو دا خواص دا پارا تاسولے نہ مانا. کل نفس ذائقۃ الموت داغا ترغیب دے الل جہاد اور الانفاق فی سبیل اللہ دعا ہے دونوں کی عربت مخ کے سردار ہیں. مقصود دے انما توفان اجورکم دا خلق چرے ددی نبی نے انکار کئی غلط دلیل سرے کئی تا تکذیب کئی پدے بنے اے نبی خپکی گما دا سبب دے دخول دا جنت تا تکذیب بکئی خپکی گما جنت تبزیم دنیا فاسی بے فیدے شہر ہاں کو جنت تا بے مرگ سڑے نشید لے مصدقہ مخیوے کل نفس ذائقۃ الموت آیا نفس سکون کے دمر دے بدا مرگ سکی دائے دے و مطعوم چیز طرح مشابہت پر کرے جا لیکن خوراک چیز طرح سکی نفس دے سکون کے دم مرگ کلچ مرگو سکی نو سے چل رہا شی مخی تیر شو روح را جدا شی دے نفس دے بدن نام نستقلم بدن ترالم روح ترالا بدن امر شو پدے مانا چی روح تی جدا شو روح امر شو پدے مانا چی نفس تی جدا شو بدن تی جدا شو نفس مجموعہ تو عزت دخل کل نفس نار یو نفس چے دے ہر یو سا والا پختو کی مونگا ہر سا والا اگر بدن سرد روح نہ دے گا دائل سکنوی چی کل نفس نا مراد بدن نے کہ روح دے ویا مجموعہ دا مڑا سرنگی مرگو سکو نفس مرگو سکو بدن مرگو سکو روح تی جدا شو روح مرگو سکو چی نفس تی جدا بدن نہ جدا شو تو سکنے اور تو ذکر چی ہمیشہ مرگ نہیں مرگ بس مدہ پوری ہے روسو بیاو ذیکی ہے وَإِنَّمَا تَوْفَ کل بیاو ذیکی قیامت کی وَإِنَّمَا تَوْفَنُ اُجُورَكُمْ پری کی تشجیح مقصد و جہاد دے ہر سڑے امری ہر نفس امری چمری نو دخدے پلار کی مرشی کا پری کے انبیام داخل دی کل نفس ان کے کلیات کی دا کلیات کی پرے کے یقیناً پورا بدل کی تاؤس تو ثوابون عمل تاسو قیامت پر پس سوک چلر اکڑے شد وورا اور داخل کرے شد جنت تا یقیناً دے دے کامیاب فازا کامیاب چاہتا ہوئی چید وورا بیرتا ہی جنت تا لڑ شد کامیابی دغا سلو لگائی دنیا کے سے کامیابی دا مڑا ومل حیات دنیا اللہ متاع الغرور نہ دا جوند دنیا مگر سامان دے دھوکے والا دھوکے والا سا مطلب دے تفسیر قرطبی و ایمانی سڑی لر دھوکا ور کئی چی دا بئیو ناساپ مرشی ناساپ آغشے مات شی دا سڑی خیال دائی چی زبڑے رمو دا پاتے ما گمان دائی فیضن طول البقا وہی فانیہ خیال دائی سبا بتا کو مبل کا اللہ بدائی و لسکا لپس بدائی منصوبے تڑلی کر دا جون والا دھوکا اور کڑی
اس نہیں دیا مگر سامان دے دو کور کا ان کے یا دار اللہ متاع الغرور نفع الحیات دنیا نفع الغرور ندا دا فائدہ جوند دنیا مگر فائدہ دا دھوکے والا زکچ دا فائدہ نہ اصل کے بلکہ تو باطل شے فانی دے فائدہ خدا آخرت آگئی ہے اشارہ دے کہ انفاق فی سبیل اللہ جو دنیا ٹول غرور والا دے نو دا خدای پنو میں خرچ کر یاد کے اور کر لتبلون فی اموالکم وانفسکم دام و تشجیع کی داخل انفاق و جہاد مبارک بخاری دیکھو گے حدیث نقل کرے لتسمعن کی خامقاز میں پکی پتا سو پمالونو پنفسون استاسو کے مال کے ازمیخ کلت تکوینی مانا مصیبت راشی مال سڑی روکشی خراب شی نفس پانی بیماری راشی بلے ابتلاء تشریعی دا پمال کی دارے چی خرچو کا پنفس کے تشریف تلا دارے چی جہاد ہوگا ولتسمعن کی امام بخاری ہوئی عبداللہ ابن ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تویلو کا اول سر کیا اگر وقت کلا ایمان نہ اخکارک کرے خان ایوہ المرو انہو لا احسن مما تقول یہ سڑیا تال خبر نہ خیستہ خبری نشتا ان کا نہ حقا فلا توزینا بھی فی المجالس کارو حقی دینو منگا پہ متنگا وکانا زکنا ارجے لا رحلک پر زیادہ زنی سسو کرتا درزی اغت بیان آخا زم مجالس تو چل رہا ہے بعض وہی دا ٹھیک دا طالب قرآن درزی طالب تقریون درزی توحید با درزی خمون متنگا زچر تخبت زی کی وایا خلق با درزی علتا وایا نالتا عبداللہ ابن رواحہ را پاسد بند کہے گا عبداللہ ابن رواحہ را پاسد چنا بلا یا رسول اللہ فخشنا فی مجالسنا نا یا رسول اللہ زمون مجلسون ترازات تا تقرون آزاد دی منگا غوارو دا پرے کی جگڑ شو چاہے راضی بانو چاہے نبرازی یہودیانو مشرکانو مسلمانانو جنگ شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارام کرل حدیث کرازی وعفانہم وصبر علی ذاہم وذہبا ساتھ سے تپوس لتا دیے پارام کرو روان سے لڑ اللہ ورتا فرمائل خام خوابا اورے تو قسم دے چاورے بتا دائے کسان نے چی کتاب ور کرے شہر استاسو نمخ کے مولیان دیم اور دائے کسانو نے چی مشرکان نمیان دیم ازن کثیرن بدوینا ڈیران قسم دے چاورے بھوگو بعض سیب ہوئی منگا کلی تلاڑو منگا کو مسئلہ کرے دا گورا منگتا ہوں چاہ سونے میں وہاں خدای و درو ہوئی اللہ کو فرمائی کہ وَلَا تَسْمَعُنَ تب خامخا ہو رہے خطاب سویلی نہیں کنی زاڑ مولیانو دارنگے مشرکان خلق بدر پسڑیر بدوئی من الذین اشرکو او کتاسو صبرو کو ددی پریاز زبان نے وَتَتَّقُوا زانم بچ کر سنم زان بچ کر یو خدا اللہ نے نا فرمانے نمزانو ساتو آغا تقوی ادھر کی یا تتقو جدید اگر انتقام نزان بچ کے پاغا وقت کی چکلا جہاد ویلانو راغلے بیا منسوخ شو میں منسوخ کو بس تقوی نے منسوخ کی کہ صبر کویا تو خدا نے یرے گے نو فإن ذالک من عزم الامور یقیناً دادی دا مضبوط و کارونو نا یاد لازم و خبرونا عزم الامور ستو یو دی الامور اللتی ینبغی یعظمها کل احد دا سے کارون دی چی ہر سڑی لپدے بانے قصد و عظم پکار دیں مضبوط والے پہ پکار دیں دادی دا مضبوط و کارون یا عزم الامور ستو مما عظمه اللہ اوجب اللہ لعبادی دا امور دی چې خدای په بندگانو واجب کړی دي فإن ذلك من عزم الامور
نمانسو مانے عذب کئی خلق بکنزل کئی بدرت بوئی لیکن تاسو بد صبر نہ کارلے صبر بھی او تقوا بھی دیت عزم کار ہوئی دا خدای لازم کرے بتاوا وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بل خباست ذکر کئی کل جاغت کا اللہ مضبوط لوز اوتوا الکتاب والانا اوتوا الکتاب دل ترے اوتوا الکتاب ددینا مراد صرف اہل کتاب نہیں گورے تفسیر العلمانی اشارات کی لکھی اشارۃ الی العلماء مطلقا اوتوا الکتاب چکل وای منگا مولیان کا دارو علمانی لکلی دلتا دے دلان نے دا اشارہ مطلق مولیان ہوتا دا ٹول پدے کے مراد دی تفسیر فتح البیان دا لکھی کل من آتاہ اللہ علم شیء من الکتاب ای کتاب انکان ہارا چالے چ خدای دا ہر کتاب سے علم ورکڑی ناغ پدی آیت کی داخل لی فو داخلن فی هذه الآیت پائے کی بیا لکڑی و علماء هذه الامت الاسلامی اہل کتاب تفسیر فتح البیان ہوئی علماء ددی ملت اسلامی و اہل کتاب دی کر دا لفظ پائی پر خاص نہ تفسیر کبیر کے ملی کی دا ظاہر دایت اگر چ مختص بالیہود والنصارى لیکن لا يبدأ دخول المسلمین فی لأنهم اہل قرآن وهو اشرف الکتب مسلمانان مولیان پر کی داخل دی ولے قرآن کتاب نہ دسو اور اشرف تیری کتاب نہیں بیا لکھی تفسیر کبیر کے فکل من لم یبین وکتم شیء من لغرض فاسد آسوک چھ بیان نہ کی بلکہ دین پٹ کی غرض فاسد دا پارا جر منفعت تقیت خوف بخل دا اغراض فاسد دخل تحت عزل وائی نو آیت عام دے کل جاغت سے اللہ مضبوط لوزد مولیانو چھ خام خوابت تشریح دری کتاب کا خلقو تا ہم لطبینو نے ویلو تشریح دینے ویلی جیسے لفظی معنی بکوایا اگر نفس مجازن اور طویل رب اللہ متشابہات نہ دے متشابہ علم پر محکم کے نہ داخل ہے لتبینو للناس تشریح بے کہ خلق و تفسیر بے کہا وضاحت بے کہا اسی لفظی معنی نہ کہ خلق پہ نہ پوئی نہ بے پٹوائے دے کتاب لرا فسوغر زودی دا کتاب اورتا دشاگا نخپلو نام حاصل اکڑے پدی بانی دنیا دی مولیانو سے چلو کو اور کتاب شاعت و غرض عمل پائے بانے پرے خود بیان داغے پرے خود ولی دا دنیا دا پارک دی وہی کمونگا دا اس بیان کو مونگنا دنیا فوت کی بیا لالا سوک سراکئی نا وشترو بھی سمنن قلیلا چاہ خدای کتاب قرآن شاعت پرے خود ہوئے غرض درس نہ کہی لکہ درس ولے نہ کہی زان لے دکان کون گئی دنیا خوخا کڑا دا خدای دین پرے خود فبیسا ما اشترو دا خود بڑا سودا دے اکڑا بد داغ شئی چی دا دی زان لساخ دی حرام شئی واغت لا تحسبن الذین یفرحون بما آتاهم داخر کے نرے باب پیاددی اعتراض دفع کی دیوے گورا منگا مولیانو آخر کتاب والیو دا خدای کتاب درا سرا کتاب خدمتونا کو تاسو زنگا بدوائے چھے دا خدای کتاب خدمت کئی بس کتاب والے نا خو جنتی دے پکار گئی چھے تاسو صفت کو لے دا مولیانو دا مولیانو بدوائے جواب دارے لا تحسبن الذین یفرحون بما آتاهم لا تحسبن گمان مکو پائے کسانو چ خوشحالی کئی پاگ کار بانے چاغے ترات دل کئی او خوخی چ تعریف دوشی دے پائے بانے چ کڑے نہیں
یفرحون بما اتوا اتوا سر مخ تیر شو من کتمان الحق تفسیر سراج المنیر ہوئی حق پٹئی مسئلہ نہ بیان درس و تدریس نہ کئی اظہار نہ کئی پرے بانے دے خوشحال دے چدا زخ کار کو دانے یفرحون بما اتوا بدعات کئی ناروا خوری پر بدعاتوں کی پرے خوشحال دے او ويحبون يحمد بما لم يفعل اخو خی چې د دې استاینو کړي شي پدا سکار چې کړي نه من التمسك بالحق بما لم يفعل سره تمسك بالحق دی وی چې ما ته حق پرس وایا کنه تم ته باطل پرس مولیان ولې وای هم ته به تیان ولې وای هم ته متبین سنت وایا د سنت اتباع نه کوي او هم ته متبین سنت وایا دلاتا سبنا مفعول ثانی پر خیر یو خروس راضی میں مفادتن نہ دد دد مناسب مفعول کیدا لا تحسبنهم عقلا دا من گمان مکو پریبان عاقلان تا هډر بے عقل سڑے چارے کتے او کار نہ کہ مجھ ساتھی صفت کو حق پرستی نہ کہ مونږ دیوایو ته حق پرسته کہہ رہے بدعت مونږ دیوایو چې نه دا متبع سنت ته نو غلط خبر پس گمان مکو بدی دبچ کے دل دا عذابنا دی لد عذاب درناک تفسیر کبیر بیالی کی وان تیزان سفتا کتوی پہ انصاف سرو گورے نو احوال دا اکثر و خلق و کذالک بدی زمانے کے میں اکثر خلق ویدا سی یاتون بجمیع وجوہ الحیل فی تحصیل الدنیا دا دنیا دا پارا ناشنا ناشنا ہیلے کئی دا ہیلے دا اسخاب دا دائما خامین دا بلنی نورے دوکے دڑاکے کئی پدی بانے خوشحال می چکر مطلوب و تاثیر شی ایحبون بین یحمدو بینم اہل العفاف والصدق والدین پدی خوشحالی کی جتاو تا ما تعلق دیندار ہوا ہے اما تا پاک دامن ہوا ہے حق پرس ہوا ہے ننم دا سے خلق دی بخاری کے وہی مروان حضرت عبداللہ ابن عباس تو سڑے ہو لے گا وہ تیوی تپوس دن کوما ددی آیت مبارکی کہ ہر غسڑے چھ فرحا بما اوتیا وحبا یحمد بما لم فالمعذبا ليعذبن اجمعون ہر یو سڑے چھ پخپل یو کار خوشحالی گی اور بیا غواړي چې زمانه تعریف وشي پائے چې نه کړي د به معذبین بیا موږ ټول معذب یو دا خدای سړي فطری تقاضا ده چې ما دا کار نه کړو زمانه صفاتو کا خیر نہ عبداللہ ابن عباس جواب ورکو اب تک جواب دا بخاری واضح نہ دے وہ حاصل دار داغے کہ عبداللہ ابن عباس ہوتے ہوئے چن المراد بما تو الکتمان دے کی دما تو نے مراد دے حق پٹول دلتا دامان جو سڑی حق پٹ کرے دے وہ بیاوی چ ماتا حق پرس وائے بیاوی ماتا متبع سنت وائے دی آیت کیا کسان داخل دی وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ آخری باب کی بیا خلاصہ مخکنے دا سورت اگا واپس کی مضامین اربع واپس کی دائیں نتیجہ روڑی اس آخر کی توحید صداقت رسول جہاد و انفاق اور تعلیم دعا اور سرئی وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اول سرو لگا اول کی ویلو اللہ لا الہ الا ہو بار بار ویلو شکر اللہ یو الہ دے عیسیٰ علیہ السلام الہ نہ دے مریم الہ نہ آخر کے موئی گورے خاص اللہ لا بات شہید آسمان دزم کے دام خاص اللہ پارسیز بانے قدرت دری لا عیسیٰ ولا مریم آیا مطلب دیکھ حضرت عیسیٰ دارسیز بات شان نہ دے حضرت عیسیٰ پارسیز بانے قادر نہ دے ولی تا سواغت الہ ہوائے
دلیلوں پر ایک یہ سورت بقرہ کا مختصر کئی ان فی خلق السماوات والارض یقیناً په پیدائش د اسمانونو د ځمکه په اختلاف د شپې دروازه کې ډېر دلیلونه د توحید دی خو خاندانو د خالص عقل لران ګور بقره کیوګه دراوړه دلته مختصر کړ الدلیل الآیات لقوم یعقلون دلیل للالباب ولی خاوند د لوک چیز د لګه اشاره پوره د مختصر دلیل پوره ده اور د عقل عامه مراد ده کنه عام خلق د پاره وګد بیان پکار اور صفا عقل والا لگا اشارہ پکار دن سے کہہ دیتا صفا عقل والا تو صرف دو چیزیں ذکر کر اسمان زمین کے تو گورا اختلاف دلیل نار تو گورا یو مکان نے بد زمان نے زمان مکانو نہ ٹول او زمانیات ٹول د خدای په توحید باندې دلیل لے دا مطلب شوه کچھ عقل خالص در کی وے نو اولل الباب چاہتے ہوئی اصل کے موحدین ہوتا توحید والو د پارا دا دلیل لے کہ مکانو نم ټول زمانیات هم ټول د خدای په توحید باندې دلیل دیو جن دلته اوس د موحدینو صفات بیان اولل الباب چاہتے ہوئی الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم یہ صفت خدا ہے اب دیکھ بیا تن درې اجزاء کړل دویم صفت لري تفکرون درې میں ربنا چاہے کہ یقولون مقدر دے یقولون مقدر دا دری صفت دے کہ ابتدا کے ذکر کی بیاروس کو لڑشا فالذین ہاجروا صفت اخرجوا صفت اوذوا قاتلوا وقتلوا پنځه بال ترولی اگر پنځه جدا کړل لري پنځه کیږي خو بیاله چې کمال ته ورسي پنځ پیره کی خواله څنګه ته پنځه جدا کړل لاول خدا درې بنیادی صفات دا درې بنیادی دي دا بار سره ځان کے ساتھی یو دا الذین یذکرون الله قیاما وقعودا آکسان چې یاد اللہ لرا پولاړو او پناسته او بډړو او سوچونم کئی په پیدائش د اسمانونو د ځمکې کې پولاړ باندې د الله یاد داش کوي مانسو د خدای د ذکر د پارا خاص هیت مقرر نشتا پولاړم خدای یادولې شي پناسته یادولې شي پملاسته یادولې شي اشاره د دیتا مومن لرا هیڅ یو زمانہ سے او حالت د خدای د ذکر نه خالی کول نه پکارم ہر وقت کے خدا یاد دی دا درې حالتونه انسان خالی نہیں کرو یا بولاړ یا بناست یا په ډډ باندې